دا د اسلامي نړۍ یو بل لوی عالم د ولس جلدونو کې دا کتاب ده صبح العشاء علامه قلقشندي ورته وي مصرای ده 1921 کال د هجرت کې مړ ده څو خبرې درته کوم مسلمانانو ورونو دیمون په اسلامي تاریخ کې یو مجاهد تیر سوی ډیر لوی مجاهد شهید نور الدین زنگی تاسو به نوم اوریدلې دغه نور الدین زنگی اولینی هغه سړی ده چې په اسلامي حکومت کې په اسلامي خلافتونو کې د اسلامي دور د خلافتونو کې نادری کړی لږ لنډ خبر په مخابراتو په خبرونو چټک خبر یو چیرته ورسیږي نننۍ ټکنالوژي خو ډیره مخته لاړه کنه دا چې هغه زمانه وه 1555 کالو هجري د نن نه تقریبا زر کاله څه کم زر کاله مخکې نور الدین محمود زنگی د چونکې اسلامي فتوحات ډیرې وړاندې لاړې ډیره مځکه د رومیانو نه ونیول سوله تر تبت او تر کاشغره د چینه پورې خطونه د مسلمانانو راورسېدل نو هلته ضرورت دې ته و چې کله به دښمن ته جمع وکړه چې په دې جبانې جنګ وکړي نو امیر و خلیفه د مسلمانانو نه به یې غوښتنه کوله چې دوی په دې جي حمله کوي موږ فوج دلته راټول کړو که نه د مسلمانانو دا به چې تر څو غټ امیر ته دا خبر رسېدې میاشتې به وتلې وې دا جای به دښمن ونیو مسلمانانو نوی ابتکار وکړو هلته نوی ابتکار دا و چې کفتر یې وساتلې داسې کفتره وه چې په خلیج د قسطنطنیه کې ساتل کېدله چې زر دیناره باندې قیمت وي دینار سره زر دي یو مسقال سره زر یو مسقال سره زر څلورنیم ګرامه کېږي تا سره که څوک موبایل کې دا لږ جمع کوي چې وی کوڅې څو روپۍ کېږي داسې زر ګوره زر مسقاله زر واري څلورنیم څو ګرامه کېږي هر ګرام چې په 15000 افغانۍ باندې د طلا سي څومره قیمت راوځي بیخي غټې پیسې کېږي یوه کفتره 250000 افغانیو باندې یوه کفتره په قسطنطنیه په خلیج کې خرڅه سوه دې کفترو څومره مزل کو له قسطنطنیه نه تر بصرې یوې کفترې مزل کو زه بیا یوارې د اصلي هدف ته ان تاسې پوهیږم چې څنګه چلو یو ورځ یو خلیفه د مسلمانانو په مصر کې مصر کې ګیلاسو ته زړه سوی موږ ګیلاس ورته یوه میوه ده عربي کې ورته قراسیه وایي یا ګیلاس یا موږ و تاسې هغه ورته وایو ده علی بخارا دغه علی بخارا میوه چې دې ته قراسیه بعلبکیه وایي په بعلبک کې بعلبک هم په لبنان کې ده اوسنۍ جغرافیه کې د لبنان په حدودو کې ده دلته چې لبنان ته لاړ دی په مصر کې یو ورځ هغه ته ډیر زړه وسو چې کاشکې خدا علی بخارا وای ډیر خوند به کړی و نو دلته دی خلیفه و د مسلمانانو څنګ ته یې ناست سړی و چې هغه د دې کفترو مشري په غاړه درلودله د واورېده دی راووت دلته به داسې و مثلا لکه مثلا چې کابل ته به خبر رالیږلو ګردیز نه ده د ګردیز بالایسار څه ده دې ته قندوز وایي اصل کې عربي کې د بالایسار ته قندوز وایي دغه بالایسار د محمود غزنوي په زمانه کې هم دا بالایسار ذکر سوی علمای ذکر کوي د تاریخ په کتابونو کې او امام ابوالحسن المیوندي هم په دې کې څو ورځې زندان هم تیر کړی د قندهار په میوند کې یو زیارت ته قندهاریان ورته میمندي بابا وایي دغه ابوالحسن المیوندي دا د محمود غزنوي وزیر دفاع یو څه وخت چا شیطانت ورته کړی د غزنی په دې قهندوس کې دم یو څو ورځې بندیخانه تیره کړې دا هغه د تاریخ کتابونه ذکر کوي امام عبدالجبار العتبي په تاریخ الیمینی کې دا خبر ذکر کوي نو مثلا د ګردیز کفتره به په کابل بالایسار کې ساتله د کابل کفتره به د هغه په بالایسار کې وي د ګردیز عاجل به یو خبر ته ضرورت ډیر نرای کاغذ بو او ډیر نرای قلم بو لیکل به زر زر پیو کړ کاغذ به رواخیست د دې کفترې په وزرو کې به وروته د کفتره به والو زول چې دا کفتره به والو ته دا به ډایرک لاړل د پکتیا د ګردیس په متارو میدان وای باندې به کېناستله هغې ته سړی مقرر و چې کفتره راغله پښې پورې چې تړلی کاغذ به خلاص کړ
هغه بم ارچا نه سو خلاصه ولې دا کتاب دې هم دې لپاره جوړ ده ټول بحث پام دې باندې نه مونږ مليان خو قاضي الحمد الله وخړلو سړي سولو پکې پاتې نه را لګيږي نو الته به چې کله خبر ور ورسید ابي اخلاص ک ارچا کتلې نو سو اخت خپل دراس خلق ول زکه دراس خبرونه به ورتل هغه بلته جواب ولي کبیرته به جواب ورک دی غږی کفتره به هغه روالو زول بیرته براغله دلته به خبر راغی خبر به جوړه صدا به یو سات دو ساتو کې دا مسله ټوله ختم سو کنه گردیز نه په هغه وخت چې په اسونو په پخو باندې تللی و ورس خو خامه خبر ورځ راتګو دا د ساتونو مسئله شو نو دی بادشاه د مصر د ویلی چې کاش کې دا قراسیه بعلبکیه وای دی د استیلاړ له مصر د بریت ته ورغی د کفترو مرکز ته ورغی نو هلته یې یوه کفتره باندې لیکلي وکړل کفتر یې ولیږل ورته ویلي چې تیارې خو تا سره شپږ سوه کفترې د مصر شته شپږ سوه کفترې د مصر هغه راولیږی علی بخاراوې راولیږی دا په تاریخ کې یوه ډېره نادره سوې زر زر یې راوش کولې دوه دوه دانې پسې وتړلې او دا دوه شپږ سوه کفترې راوالوزولې دا ټولې راغللې له بعلبک د لبنان نه وړه خبر نه ده دا چې له لبنان نه مصر ته واوښتلې هلته چې دا شپږ سوه کفترې لاړې له پښو نه یې د هغه را خلاصې کړلې باچا لا خبر نه ده چې ټولې را خلاصې کاسه کې راوړلې باچا مخته یې کېښودلې وي دا له کومه شولې وي دا مو له بعلبک نه راوړلې قراسیه بعلبکیه دي چې تا غوښتلې ولې دا یو سات وخت ونیو دا نوې ټکنالوژۍ نه وله هغه زمانه کې دا یو نوی افتکار نه و هغه زمانه کې چې مسلمانانو کو هغه وخت کې چې اسلامي فتوحات ډېرې وړاندې لاړلې مسلمانان په غرونو په درو کې د محمود زنګي پوجونه پراتول خبر چې له هغه جې نه راوړل کېده په سختیو راوړل کېده نو خامخام به د جهاد په سنګر کې د کفترو یو مرکز ام و د هغه جې کفترې بدلته وي دیدې جې بدلته خبرونه به یې وړل او راوړل پې باندې زر تر زره به دا خبرونه وړل کېدل او علماو پی مستقل کتابونه هم جوړ کړي تمائم الحمائم په دغه موضوع باندې مستقل کتاب جوړ سوی ده محی الدین ابن عبد الظاهر یو عالم تیر سوی په هغه زمانه کې کتاب جوړ کړی ده تمائم الحمائم چې په دغه موضوع باندې دغه آداب څنګه کیږي هغې کوټې د کفترو ته څه ویل کیږي فلان ته څه ویل کیږي دا چې لیږي دې ته څه ویل کیږي دا چوکیداري یې کوي لکه اوس تاسو کې په دې خپل نظام کې نمونه شته کنه هغه دغه له ډګروال ده دا فلان ده دا ورکه له ډګروال څه کو ولې مونږ خپل اسلامي نمونه نه راخلو مونږ چې اسلامي خلافتونه وګورو حتی د دغه کفترو نسبونه ولیکل شول دا یې لا ډېره نادره تاسو مسلمانانو ورونه داسې فکر ونه کوي خو دا چې مونږ څوک نس پړي بیا مونږ ته غوسه راځي منګ را وس پړی علوم را وس پړی چې حال درته وایو دغه کفترې دومره پر مختلف کفترې وی چې له بصری نه به تر قسطنطنیه تللې بي خډر وګدا مزل ده ترکیه وګوره عراق وګوره دومره وګد مزل به دی وی کفترې کو دغه کفترو نسبونه ولیکل سول مستقل دفتر جوړ سو تاسو دلته دفتر لری کنار یو پکې لیکلای دا هلته دی کفترو دی پاره دفترونه ولیکل سول و انه کان عندهم دفاتر بانصاب الحمام كأنصاب العرب اغا عرب مجاهدين چې نمونه لیکلي ول په دفترونو کې اره کفتاري نوم درلود پلاریم نوم درلود نیکایم نوم درلود اره کفتاري نوم درلود د سې نسبونه ولیکل سول دومره مسلمانانو اهمیت ورکړي نظام ته مسلمانانو د خپل ټکنالوژي ته چې اغه زمانہ کې و دغه افتکارات ته دومره زیات مسلمانان متوجه سول نن موږ شاته راغلی کوم مخته تللی که دغه سلسله چې د کفترو ولا دا مونږ مخته بولې وای نن به مونږ هم وړاندې تللي ولو ځکه چې هغه وخت کې کفترو باندې دومره هوښیاري وسوله مونږ اوسه کله په دې پوهیږو چې کفتارې داسې کولی سي دا چې مونږ دغه ابتکارات ورځ تر بلې نه مخته بولې وای بولې وای بولې وای نن به مونږ له غربي نړۍ نه مونږ مخکې ولو بیا به یې خوند هم کو ترهبون به عدو الله و عدوکم بیا به مونږ کې هم دغه استطاعت وسو چې ورته مې ویلي وای درې ورځې اختار درته که د مونږ عافیه صدیقه خلاصوي را خلاصې که کنی بیا دې اوس به نو چی وکړې ځه چی به وکړې چی به وکړې ځه هېڅ دې هم تر وسه نه کېږي یو ځان لري هغه به هم هلته استشهاد به وکړي بل خو هم تر وسه نه کېږي خو دغه چې نن مو کومه اراده کړې ده دا تر سل استشهاد هم ډېره بهتره ده ځکه دا مونږ د کافرانو سره هم مثله کوي او فوق کوي مو کله چې دې مرتبې ته مونږ ورسېدو ته بیا دې ما بریتو ته ګوره کنه بیا دې تا بریتو ته بیا ګوره کنه بیا د ټول اسلامي نړۍ مسلمانانو بریتونو ته ګوره کنه بیا ته ګوره چې موږ بیرته خپلې د قرطبي ازادۍ ته ځو کنه بیا موږ د غرناطي جومات ته ورځو کنه ورځو بیا د اشبیلیې د جبل تاریخ په دریاب باندې بیا اوړو کنه اوړو بیا د کاشغر او د تبت مسلمانانو د ازادۍ ته ورځو کنه ورځو
یو د قوم ولکه د چاپلار خو مونږ خو نن وي په د خوار گیره بنو چي وسی جهاد چې کوي اسباب ته ضرورت شته اسباب به تیاروي دا بم ډیر نه غوم بس یې دایده خو یو خبر به وکم دا ډیره خوندوره ده لا يمتنع الرجل الجليل والفقي ولا العدل من اتخاذ الحمام والشيخ سيب كورك كفتر او شيخ سيب كورك كفتر ساتلي دغ زمانه چې د مسلمانانو کفتر ته ضرورت سو لا يمتنع الرجل الجليل ولا الفقي ولا العدل عن اتخاذ الحمام والمنافسه فيه مسلمانانو په دې کفتر ساتلو کې رغبت یو قسم مقابله شروع عالم شیخ سپینګری صالح بزرگ کورو کې کفتر ساتلی د جهاد دی پاره مقصد دا و چې مسلمانان د کافرو سره مثل سي زر تر زر خبر را ورسیږي په هغه زمانه کې د مسلمانانو د بصری قاضی بکار ابن شیبه البکرانی چې و اصل کې د بصری کو قاضی په مصر کې خلق ورته ویل چې تر څو پوري مونږه کفتر نه الوزو چې نه وای دا دفتر جوړ سو د محمود زنګی تر څو یې نه الوزو چې تیره سره وانه لوزه ځکه ته مولای شیخ مقتدای خلق دی خبرې منی اول به تر ازیده کفتر به ډیر وخت الته وسره د کفترو په مرکز کې تیر کو سره ووسه و وای تاسو مونږ شاته تللی کو مخته تللی دا ټلیفونونه چې مونږ نه لری کې دا ټلیفون دی ماو دی تا په لاس کې نسته بیا د خبر په چیرې سي جواب راکا کفتر لری تر بیا کړی مودی خبر یو ترنه دغه چې د کفترو دا مسأله په کتابونو کې اوس مثلا تیر شل کلن جهاد کې مونږ په باندې ټلیفونونو باندې بندیز وکړ مونږ داسې کفتر ساتلی وای دښمن را باندې خبر نه وي لیږلو را لیږل مو کولی د ورځې کار برابر وو که نه داسې ضرورتونه پیدا کیږي نو الله عز وجل دې په مونږ باندې رحم وکړي.